شوفوا كويس دي ايمان حفاظات اوكي صبر انا كيدي ده دي ايمان حفاظات شي صبر غنينا دي ده بده ايمان كمزور تي مش تو ديكي كانا ده عبادات خوشر كي عبادات كي طول ديره عبادات منجنا دي رجي دي واجب ودر مزخ خیال ہوتے اور سر فرمائی چې در مزه پتا سپه اسلام کې دبر درجه تو کې انسان وجود دي سا یوه سره کې دې څه کسو ده تر ګران داتو گزارا پر څه خدا څه څه سره کاټو گزارا مری په مرسه فرمایي چې کوم مزيره کې څه دې دي ایمان خل دنیا نه خل خلي چې دې ایمان یو ته در مزه خیال ہوتے چیر تا وای در مزه خیال او ور کې بار بار کلمې زده کوي مینځ بز دکوي دوی مخسر دي مشر په برکه مشر دې مشه اجتماعي ژوند نه بلور دې دم نکم دې دم شته چې د خپل حقوق دي کنه ته ګټه خیال ہوتے پمرش مزه خپل ګرته وای چې تاسو کې غریب څوک دی مردو چې خو دې مشه بنگلا یې نه وي دولت یې نه دا ته په ورشه نه مو وای دا غریب نه ته مو ته غریب هغه سړی دی چې د قیامت کې پیښه دره مننه کړی ول کغری نه کغری نه د چټیږي خو به د عمل ای څوک یې والی وي څوک ټکوري وي چې ته ځړې کړی چې دا کله پیښه دا د دې سره چې خدای پاک زه خواله ما الله خدای پاک به سي مې نه شته ان کې ز نه روح لشکي بل چې خدای پاک مونږه خمزه کوي ویلې دا په کړی چې دا نه شي نه کوي روح اخر دا خلیل شي نه پوتې شي چې کله خلیل شي پوتې شي بل دا وای دا څور چې خدای پاک کوم خو زغه واله چې څور نه کوي نشته ته ګونه په سر ورچ ته زړه ته پړ مخې ورچ خدای دې مزه ته غریب نکو نو دا کې مینه کوي چې کوي ته غړي کار زو ته کنه ته هو کې کنه بل خبره هم عمر ته فرمایي چې ټول ګونه ګور خدای بخښي خو چې په جواب ته ګونه نو خدای نه بخښي بخښي وزیر وزیر دې کې تاسو ته کوم سره شاته سي عبادت فلموس وی رجال پس صوب کې پر دې تین کې ورنه بیا دې رجال صوب دې خو چې خرجه خو دېستا خو به چې کني ګا دې رجال نو هیڅ څه تاسو مثال نه دي چې جیره دې کارت خو دې تاسو نو کنه دا ته پر مزه کې وی جیره دې کارت کا په خوب کې وی جیره دې کارت دا خو زمیش تو پر دې دا کې نه دا خو دا ما دا وی چې دا غا ټول باندې مې چې باندې چې تاسو ټول باندې مې چې دا نن دې دا تاسو کار دې کې نه دا ټول باندې مې چې دا نه کومل کلر شي چې دا د علما سره جوړي تبلیغ سره جوړي په پد زموږ کولی نه ویایي دنیا به ګټي او د علما سره جوړ شي تبلیغ سره جوړ شي دا خبره وکي کنه ماشاءالله بارک الله دې خیر وکړي الله ختمه ایمان کې الله دې ایمان زوال عمل پېتی صحیح